بسم الله الرحمن الرحیم. ګران محصلین السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. خدای وکړي چې تر دې د تاسو روغ صحت ولرئ او د صحت په جامو کې پټ یاست. راځو موږ او تاسو د دې درس په ادامه د تجارت اخلاق او دا چې موږ د تجارت اخلاق کلمه بار بار تکرارو، یعنی دا طبعا تجارت بزنس هغه څه چې موږ او تاسو یې د اقتصادي فعالیتونو لپاره ترسره کوو تر څو موږ وکولی شو یو څه مفاد ترلاسه کړو او د ژوند کولو زمینه موږ ته برابره شي. نو په دغه اساس باندې چې د ژوند ټول اساسي ضرورتونه، اولي ضرورتونه، ثانوي ضرورتونه زموږ او تاسو پوره شي، نو طبعا موږ او تاسو یو اقتصادي فعالیت ته ضرورت لرو چې د همدغه اقتصادي فعالیت تر سره کولو ته موږ بیا بزنس وایو چې په دې بزنس یا په تجارت کې چې اقتصادي فعالیتونه تر سره کیږي د اخلاقو د نظره کوم اصول باید مراعات شي، څه باید وکولی شو چې موږ انجام کړو تر سره کړو او څه باید موږ وکولی شو چې هغه تر سره نه کړو. هغه څه چې زموږ په وس کې وي او هغه بد وي نه کړو، او هغه څه چې زموږ په وس کې نه دی او موږ کوشش وکړو چې هغه ښه وي موږ یې وکړو. نو د همدغه په اساس باندې موږ تاسو یو څه مسؤلیتونه د یو فرد په منحنس په ټولنه کې لرو تر څو دا موږ تر سره کړو. هغه که د ژوند په هر څه کې وي، خو طبعا زموږ تاسو ورځ نه تر بیګا پورې چې کله سهار شي ځو د ورځې غونډه ورځ فعالیت کوو، بیګا بیرته راځو، نو ځان سره باید موږ دا سوچ او فکر وکړو چې موږ نن ورځ په ژوند کې کوم داسې کارونه کړي چې هغه کې د ټولنې خیر دی، کې انسانانو ته خیر رسېدلی، حیواناتو ته خیر رسېدلی، نبات، خزنده، ځمکې، هوا، اوبو ته خیر رسېدلی، ځکه دا د ژوند برخه دی او دا په موږ باندې دوی حق لري او موږ د دې مسؤلیت لرو چې د دې څخه حفاظت او ساتنه وکړو. نو په دغه اساس باندې موږ تاسو د تجارت بزنس ایتکس کې یو خبره دا کوو چې چېرته موږ تاسو ګټه کوو، زمونږ ګټه باید د بل د ضرر د بل په ضرر تمام نشي، زمونږ ګټه باید د بل د نارامۍ او د نارامۍ سبب نشي، زمونږ ګټه باید د بل د تشویش سبب نشي. نو په دې اساس باندې موږ بحث کوو په دې باندې چې موږ څنګه وکولی شو محیط صفا وساتو، محیط کې موږ انسانان، خزنده، حیوانات، نباتات ټول ژوند کوي او له دې څخه موږ بیا عظیمه استفاده وکړو، ښکلې صفا استفاده وکړو. په دې اساس موږ راځو نن یو بله موضوع ته چې هغه ته موږ واټر پلیوشن وایو، یا د اوبو کثافت یا د اوبو آلودګي. اوبو کثیفې شي، د اوبو کې ماهیان زندگی کوي، د کې نور بحري حیوانات زندگی کوي چې هغه ته ضرر رسېږي. همدارنګه د اوبو په زراعت کې بیا ورنه استفاده کېږي چې زراعت متاثره کېږي، انسان سره په تماس کې وي، د اوبو سره انسان صحت متاثره کېږي. نو موږ او تاسو د اوبو د آلودګۍ څخه باید ځان وساتو. دا چې اوبه د الله تعالی یو بهترین نعمت دی، د دغه نعمت ضایع کول بیا ګناه دی که چېرته موږ او تاسو دې بېځایه مصرف کوو، د دې بېځایه استفادې څخه، د بېځایه استعمال څخه، د دې ککړتیاو د دې کې رول ولرو چې بیا دې سره نور خزنده او حیوانات او نباتات او ځمکې ته پکې ضرر رسېږي چې موږ تاسو له دې مسؤلیت پر غاړه ګرځي. نو په دې اساس باندې موږ تاسو وایو چې water pollution is the contamination of water bodies, lakes, river, ocean, aquifers and groundwater, or very often by human activity. Water pollution involves any contaminated water, whether from chemical, particulates or bacterial matter that degrades the water quality and purity. Water pollution can occur in oceans, rivers, lakes, and underground reservoirs, and as different water sources flow together, the pollution can spread. د اوبو آلودګي چې هغه په جهیلونو، سیندونو، بحرونو او د ځمکې لاندې اوبو د دې ټولو د کثیف کېدو باعث ګرځي، د واټر پلیوشن چې دا همیشه د انساني فعالیتونو د وجې نه دا ترسره کېږي، د اوبو کثافات او د اوبو آلودګي رامنځته کېږي. نو واټر پلیوشنز کې زموږ تاسو چې کله اوبو کثیفه کېږي نو شاید هغه د کیمیاوي پارټیکولیټ مټر یا باکتریاوي یا داسې نور
کیمیاوي مواد وي چې هغه د اوبو کیفیت او هغه شفافیت د منځه یوشي نو هغه ته به موږ واټر پولوشن وایو. واټر پولوشن دا په هر ځای کې کېدلی شي، که بحر وي، که بحر سمندر وي، که جهیل وي، که د اوبو لندې مخزن وي، یا داسې نور منابع چې کوم ځای کې اوبه وي هغه چې ته دا انتقالیږي او دا د اوبو د کثافاتو باعث کېږي. Water pollution occurs when pollutant particles, chemicals or substance that makes water contaminated are discharged directly or indirectly into water bodies without enough treatment to get rid of harmful compounds. دا چې اوبو ته هر کثیفه مواد، پارټیکلز وي، کیمیاوي مواد وي، نور عناصر وي چې اوبه ملوث کوي او اوبه کثیف کوي، اوبو ته په مستقیم او غیر مستقیم بدون د دې څخه اوبه چې اوبه تصفیه شي، هغه سیس تصفیه شي یا هغه اوبو ته داخل شي، نو هلته د اوبو په ترکیب کې چې کوم مضره حشرات وي هغه هلته پکې زیات شي او اوبه ملوث کړي، نو دا ته موږ واټر پولوشن وایو. Pollutants get into water mainly by humans causes or factor. معمولا د انسانانو د فعالیتونو د وجې نه د اوبو ملوث کېدل رامنځته کېږي. Water pollution is the second most imperative environmental concern along with air pollutions. دویمه غټه نقطه چې په دنیا کې د الودګۍ د کثافاتو نه د هغه د اوبو الودګۍ د هوا د الودګۍ نه وروسته. Any change or modification in the physical, chemical and biological property of water that will have detrimental consequences on living things is called water pollutions. هر تغییر چې د اوبو په فزیکی، کیمیاوي او بیولوژیکي کمیت کې د اوبو په دې خصوصیاتو کې تغییر راوړي او هغه دغه په نتیجه کې هغه اوبه به د انسان او د هر ژوندي موجود لپاره مضره واوسېږي، هغه ته موږ واټر پولوشن وایو. د واټر پولوشن پرابلمز موږ تاسو د اوبو د مشکلاتو څه مشکلات دي، د اوبو د الودګۍ مشکلات. Water covers about 70% of the earth's surface. تقریبا 80% د ځمکې اوبه چې دي هغه ځمکې چې کوم کور کوي هغه اوبه دي، مطلب اوبه زیاتې دي په ځمکې په حساب سره. It is a very important sources for people in the environment. د خلکو د محیط لپاره د یو بهترینه منبع دی. Water pollution affect drinking water, river, lakes and ocean over the world. In many developing countries, it is usually a leading cause of death by people drinking from polluted water sources. More to this, water pollution affect not only individual living species but also population and entire functioning ecosystem that exist in the water. هغه فیصله د ځمکې چې زموږ تاسو چې دا په اوبو پوښل شوي ده، اوبه یو بهترین عنصر هم د انسان او د محیط لپاره دی. د اوبو د کثافوالي چې هغه د څښلو اوبو دي، که بحر دی، که جهیل دی او که داسې نور بحرونه او سمندرونه دي په دنیا کې، دا کثیف کېدلی شي په اوبه باندې. اکثره ملکونو کې، پرمختللو ملکونو کې یا د ودې پر حال ملکونو کې اکثره وخت چې مړینه رامنځته کېږي هغه د هغه انسانانو چې ناپاکې اوبو د هغوی رسیدګي لري، پاکو ته نه لري، د هغوی د وجې ناپاکو اوبو څښلو وجې نه هغوی ته مړینه رامنځته کېږي. همدارنګه دغه ناپاکي د اوبو نه تنها انسان ته بلکې ټول ژوندي موجوداتو ته چې په هغه یو ځانګړي محیط کې ژوند کوي، یو ټول ایکوسیستم ته چې موجود وي هغه ته ضرر رسوي. Humans have now realized the importance of clean water as a foundation for life. In recent time, more and more organizations and councils are working hard to educate, protect, restore waterways, and encourage the practices that help keep water from contamination and to preserve ecosystem from destructions. اوس انسان په دې پوهېدلی دی د اوبو د اهمیت چې د اوبو پاکوالی د انسان د ژوند لپاره یو بنیادي څیز دی. په دې اواخرو کې د زیات نه زیات څومره ادارات چې رامنځته شوي مؤسسات، هغوی د اوبو په اهمیت باندې، د هغوی د اوبو د محافظت او د اوبو ساتلو په مورد باندې انسانانو ته ورځ په ورځ وخت په وخت توصیه کړې ده او هغوی دې ته انګېزه ورکړې ده چې دوی د اوبو ساتنه وکړي د هر نوع ملوث او هر ډول کثافات څخه، تر څو دوی د خپل محیط ایکوسیستم د تباهۍ څخه وساتي. Water pollution موږ سره چې دی raw sewage running into lake or streams, industrial waste spill contaminating groundwater, radiation spills or nuclear accident
illegal dumping of substance or item within bodies of water, and biological contamination such as bacteria growth and form runoff into nearby bodies of water. So these are the water pollution, and water may be polluted from all these sources. So we are having some sort of types of water pollutions. Amongst water pollutions, the nutrient pollutants. Some wastewater, fertilizer and sewage contain high levels of nutrients. If they end up in water body, they encourage algae and weed growth in the water. This will make the water undrinkable and even clog filters. Too much algae will also use up all the oxygen in the water, and other organisms in the water will die out of the oxygen starvations. مقصره د اوبو د کثافاتو چې کوم قسمونه دي، اول مقصره نیوټرینټس دي. هغه نیوټرینټس نه چې په اوبو کې ژوند دي، مثلا حیوانات دي، حیواني بحري حیوانات دي، همداسې نور خزنده دي، داسې نور مطلب چې په اوبو کې ژوند کوي. الجی راشي، اوبو کثافات اوبو کثیف شي، الجی تر دې الجی چې دا بیا اکسیجن کموي، اوبو کې ټول اکسیجن الجی اخلي. نو عام دا اوبو د شکر د پاره منوي، د استفادې د پاره منوي، الجان خپل اکسیجن واخلي ځان ته کش کی. نور زندگی موجوده زنده چې هغه چې په اوبو کې دي، د هغوی د اکسیجن د کمښت مخ کېږي د اوبو د کثافات د وجې نه، او بالاخره هغوی مري. نو هغه ته موږ نیوټرنټس پلوټنټس وایو چې دغه پلوشن نه چې نور تغذیه کېږي او هغوی ته مشکل به پیدا کېږي. همداسې موږ سرفیس واټر پلوشن، سطحي آلودګي چې دی. Surface water pollutant include natural water found on the earth's surface like river, lakes, lagoons and oceans. Hazardous substances coming into contact with this surface water, dissolving or mixing physically with the water, can be called surface water pollutions. The third one is oxygen depletion. کله چې oxygen کم شي په اوبو کې، هغه هم د دې باعث کېږي چې د ډېرو دپاره د ژوند زمینه پکې سخته شي. Water body have microorganisms. These include aerobic and anaerobic organisms. په اوبو کې موږ سره وړو ژوندي موجودات دي چې هغه aerobic او anaerobic دي. When too much biodegradable matter, things that easily decay, end up in water, it encourages more microorganism growth and they use up more oxygen in the water. If oxygen is depleted, aerobic organism dies and anaerobic organism grow more to produce harmful toxins such as ammonia and sulfides. So quite simple. So due to the depletions and lack of the oxygen in the water, which has been used by some of the microorganisms, so some of the microorganisms which are aerobic organisms, they may die because of the lack of oxygen inside the water. If there is no oxygen for the microorganism inside the water, so definitely it will cause some damage to the species of some microorganism, that it will vanish. So for that reason, then the anaerobic organism is also growing at the same time, and it's causing very harmful effects and toxin like ammonia and sulfides, that is causing some major concern for other microorganisms. The same as we are having groundwater pollutions. هغه چې د ځمکې سطحي لاندې اوبه دي، هغه هم چې کله کثیف شي نو نباتات او داسې نور زموږ تاسو زراعت پرې متاثره شي دغه وجه نه. When humans apply pesticides and chemical to soil, کله چې انسانان وي حذر کوونکي مواد یا کیمیاوي مواد په ځمکه باندې واچوي په خاوره، they are washed up deep into the groundwater by rain. د باران د اوبو په واسطه باندې هغوی د ځمکې سطحې ته ځي. they gets to underground water. بیا هغه د ځمکې اخرني اوبه چې کوم دي زیرزمیني اوبه چې دي هلته ځي، causing pollution underground او د underground اوبو کثافات برامزده شي. This means د دې معنا دا دی چې we dig wells and bore holes to get water from underground. It may be checked for groundwater pollutions. نو هر کله چې موږ تاسو وغواړو چې اوبه راوباسو، نو دغه اوبه باید موږ تاسو وګورو چې دا اوبه درستې دي که نادرستې دي. د دې د درست او نادرست بدلو دپاره باید موږ تاسو کوشش وکړو چې پوه شو چې ګراوند واټر اوبه د استفادې دپاره دي که نه. ځکه اکثره وخت کې همدغه اوبه چې موږ ورنه استفاده کوو د هر موارد استعمال په خاطر باندې بیا د موږ ډېرو مشکلاتو سره مخ کېږو. همداسې microbiological pollutions دي موږ سره. In many communities in the world, people drink untreated water straight from a river or stream. په اکثره ټولنو کې انسانان مستقیما د غیر تداوي شویو اوبو څخه
چې دوی مستقیما د ویالو او د سمندرونو څخه راغلي هغه نه استفاده کوي. ski. Sometimes there is natural pollution caused by microorganisms like virus, bacteria and protozoa. بعض اوقات په اوبو کې چې موږ طبیعي آفات ګورو لکه مایکروګازمونه واړه ژوندي موجودات لکه وایرس دي، بکتریا ده او پروټوزوا ده، دا په هغې کې شتون لري. This natural pollution can cause fishes and other water life to die. همدغه طبیعي آفتونه هم د ماهیانو او هم د نورو ژوندي موجوداتو د مرګ باعث ګرځي. They can cause serious illness to humans. انسانانو ته هم یو اندازه زیات مشکلات پیښوي who drink from such water. څوک چې د اوبو څخه استفاده کوي. Suspended waters. Some pollutants, substances like particles, chemical do not easily dissolve in waters. بعضی عنصر دي، بعضی particles دي، بعضی کیمیاوي مواد دي چې په هغه په اوبو کې زر نه منحل کیږي. بعضی pollutants دي، کثافات دي چې په هغه په اوبو کې زر نه منحل کیږي. This kind of material is called particulate matters. همدغه ته موږ particulate matter وایو. Some suspended pollutant like litter settle under the water body. This can harm and even kill aquatic life that live at the floor of the water bodies. At the same time, we are having chemical water pollutions. Many industry and farmers work with chemicals that end up in water. This is common with point source pollutions. This include chemicals that are used to control weeds, insects and pests. Metals and solvent from industries can pollute water bodies. These are poisonous to make many forms of aquatic life and may slow their development, make them infertile and kill them. So for that reasons, it is almost very much harmful for the peoples who are using then this water, which is always polluted by the chemical water pollutions. So it is very poisonous for all the aquatic life peoples and always for this aquatic life which is not good, this chemical water pollution which is not good for aquatic life. This is also slowing down the development of the aquatic life, as well as they make them the aquatic life to become infertile and kill them. At the same time, we are having some oil spillage as well, another source of the water pollutions. Oil spill usually have only localized effect on wildlife but can spread for miles. معمولا دا محلي په هغه ځای کې د مغزي کې چې کوم ځای کې او تیل توی شوي دي په هغه ځای کې بحري حیواناتو ته یا بحري چې په بحر کې ژوند کوي موجوداتو ته هغوی ته مشکل رسولی شي. ولې کولی شي دا نورو ځایونو ته هم په ډېر کمو امکاناتو سره مثلا تر ډېر کم امکانات پورې تر بل ځای پورې دا هم خپور شي دغه. The oil can cause the death to many fish. دغه اوبه چې په بحر کې د کشتیو یا د نورو څخه په بحر کې توی شوي دي د کېدای شي د ډېرو ماهیانو د ژوند واخلي and get stuck to the feather of seabirds causing them to lose their ability to fly. همدارنګې هغسې نور بحري مرغان چې په بحر کې ژوند کوي او بحر سره سروکار دارمدارې د بحر کې وي د هغوی بڼکو ته د هغوی وزرونو ته باندې دغه تیل نښلي او دا د دې باعث کېږي چې د دوی ناتواني پیدا شي چې دوی وانه لوزي. نو موږ په ضمن کې وایو چې اوبه د الله تعالی یو بهترین نعمت دی او موږ تاسو به د دې نعمت څخه په عظیمه شکل سره په ښه شکل سره استفاده کو. اوبه باید منتنه نشي، اوبه باید کثیفه نشي، ملوث نشي زموږ د انسانانو، ځکه چې د اوبو ملوث کېدل په دې کې د انسانانو هم یو عظیم لاس دی. نو انسان موږ وایو چې کله ته بزنس کوي، تجارت کوي، ته به دې ته سوچ وکړي چې زما تجارت ګټه یو طرف ته او ټولنې ته خدمت کول، نباتاتو ته خدمت کول، ژوندیو موجوداتو ته، غیر ژوندی موجوداتو ته، ټولنې ته، دې ټولو ته خدمت کول، دا زما بله برخه باید وشي. داسې نه چې صرف زه یو طرف ته وګورم چې هغه زما صرف ګټه وي او د دې تاوان د خلکو ته ورسېږي. نو دا بزنس اتکس نه دی، دا د بزنس اخلاق تجارت نه دی، دا ظلم دی. نو موږ تاسو کوشش وکړو چې ظلم ونه کړو. ظلم ډېر بدبختۍ زېږوي او د دې بدبختۍ په نتیجه کې هم په دین او هم په دنیا کې به تاسو د ډېرو مشکلاتو سره مخې کېدونکي یاستو. نو دا موږ سره د نن ورځې درس
د هوا او بخې د اوبو د الودګي چې په څو اته قسمه سره اوبه الوده کېږي، کثیفه کېږي، ملوث کېږي، چې د همدغه اوبو څخه انسان، حیوان او ټول نور مایکروګزمونه استفاده کوي چې د دوی ژوند ته پکې خطر تمامېږي. نو موږ به کوشش وکړو چې د دې څخه ځان د هوا د اوبو د کثیفتونه ځان وساتو. دا چې د دې مورد کوم سوال پوښتنه تاسو ته راولړېږي نو تاسو کولی شئ خپله پوښتنه مطرح کړئ تر څو زه کولی شم ستاسو پوښتنو ته ځواب وکړم. نو الله دې وکړي چې تاسو یو څه زده کړه کړې وي او دغه څومره چې زده کړه تاسو کوئ او د دې عملي کول خپله دا د اخلاق یو نمونه ده. زده کړه صرف د ځان دپاره ساتل نه چې صرف ځان پوهول او ځان دپاره ساتل نه، ځان پوهول د زده کړې یو اخلاق دی، بیا دا په ژوند کې پلي کول دا د زده کړې بل اخلاق دی. نو موږ به کوشش کوو چې اول به ځان پوهوو بیا به په ټولنه کې عملي کوو. الله دې موږ ته همت راکړي په دې ټولو خبرو باندې چې موږ تاسو په تعلیمي ډګر کې، علمي ډګر کې لاسته راوړو او په خپل ژوند کې عملي دا پلي کړو. الله به موږ تاسو ته اجرونه راکړي. تر بل لیکچر مو په لوی او بخښونکي رب سپارم. مننه د توجه څخه مو. الله حافظ.